بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لوليه والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فقال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة قاطع. عزتمندو، نننی ټاپک زمونږ چې دی نو هغه رشتې جوړول دي، د یو بل سره مینه محبت کول دي. رب العالمین په قرآن کریم کې فرمایلی دي چې انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم. مؤمنان چې دي دا رونه دي او تاسو صلح کوئ د یو بل په منځ کې، د خپلو ورونو په منځ کې تاسو صلح کوئ. دا نه دی ویلي چې تاسو تعلق خرابوئ. او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد مبارک دی چې لا يدخل الجنة قاطع. جنت ته به هر هغه سړی نه داخلیږي چې هغه رشتې قطع کوي، تعلق قطع کوي، د خپلو خپلوانو سره رشتې بریدي. یو درزي باره کې یو قصه راځي چې یو نیک درزي و، هغه خپل زوی ته وی: بچوړیه که ته پاس شوې نو تاله به زه یو نوی لیسن یا یو نوی سبق در کوم. یو ورځ یې پلار په دوکان کې ناست و او دا زوی پسې راغی چې پاپا زه پاس شوم او ما په کلاس کې فرست پوزیشن هم واغستو. پلار ورته وایي: زوی مبارک شه. دا زوی ورته وایي: بابا تا ما ته یوه خبره کړې وه چې ته کله پاس شوې نو تاله به زه یو نوی لیسن در کوم. هغه نوی لیسن سره ما له اوس نوی لیسن راکړه. د پلار ورته وایي: زویه ښه. د پلار ورته وایي: بچوړیه دا قنچي ماله راکړه. چې کله وله قنچي ورکړه، د یو قیمتي کپړه راواغسته او دا یې خس خس کړه، ټوټې ټوټې کړه. بیا یې یو ستن راواغسته او تار یې راواغستو. په دې ستن کې تار واچو او دا کپړه یې وګنډله، بیا یې ښه ښکلې وګنډله او یو ښکلی غوندې کې کمیس یې جوړ کړو. او دا قنچي راواغسته، دا یې په پیزارو له پاسه کېښوده او ستن یې راواغسته، هغه یې په خپل سر کې کېښوده او کومه دا نچا او دا ګوډ چې و دا یې په خپل جیب کې کېښوده. دا زوی ورته ډېر ساعت ډېر په حیرانتیا سره ګوري. بیا ورته وایي چې بابا نن خو تا یو ناشنا کار ونه کړو چې تا قنچي راواغسته، اول خو د ښکلې قیمتي کفله راواغسته، هغه دې خس خس کړه، بیا دې قنچي په ځمکه کېښوده او دا دې ښه ښکلې وګنډله، بیا دې جامې جوړې کړې او بیا دې ستن په سر کې کېښوده او کم دا ګوټ او دا نشه چې وه دا تا بیا په جیب کې کېښوده. هغه ورته وایي: زویه ګوره ستا دپاره دا لیسن دی، دا ستا هغه لیسن دی. لیسن څه دی؟ دا کپړه دا ښکلی زمونږ یو خاندانو یو تعلق و، دا قنچي راولګېده، دا یې خس خس کړه، تعلق یې ختم کړو، رشته داري ختمه کړه. نو دا قنچي ما ځکه په پیزارو باندې کېښوده چې دا ذلت دی، غلط کار وکړو، د دې څه حیثیت زما په نیز باندې نشته، اوس دا ما په پیزارو باندې کېښوده. او بیا د ستنې داسې چل وکړو چې د ستنې د تار په مدد سره دا کپړه بیا جوړه کړه، تعلق بیا جوړ کړو. نو د دوو د جداوالي په منځ کې تعلق جوړ کړو، د هغې د وجې دا ستن ما په سر کې کېښوده او دا ګوټ چې مې په جیب کې کېښودو، دا ځکه چې دا یو وسیله جوړه شوه او د ځان سره به هر وخت دا ساتي، داسې وسیله به د ځان سره ساتي چې هغه ستا تعلق جوړ کړي، ستا تعلق خراب نه کړي. نو ځکه مې دا ګوټ او دا نچه دا په جیب کې کېښوده.